السلام علیکم مینوال امید درم چې تاسو به ټول روغ جوړ بوئ عزت منو د څلور کارو ماشومې سره په زبردستۍ باندې راول غلط کار کړی دی د هغې نه بعد یې بې عزت منو بې دردۍ سره قطر کړې ده راځئ مینواله دا واقعه په کوم ځای کې شوې ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم انسا دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګي نه وکړم تاسو کوچر زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وئ چینل هم نه سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلۍ نشان ووهئ چې ښه یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي عزتمن اوستاو زه دغه شان تیز ظلم زیاتی کیږي چې نن څنګه په سیارکور کې د څلورو کارو ماشومې سره عزتمنو چې دا مور کار مور سره تلې وه چکر ده د ماماګانو کره چې هلته کې عزتمنو دې ماشومې د مور نه پیسې اخیستل دوی تلې د دوکان ته دوکان ته تلې ده مینهوالو دا نوې وه دغه ځای نه ورته نه معلوم بیا ترنه د کور لار خطا شوې وه چې دغه ماشومه په یو ظالم خپل کور ته دننه کړې وه او په زبردستۍ ورسره غلط کار کړی وه مینهوالو دغه شانې ځناور خرځه کې میلاویږي خپل ماشومان ترنه لرې ساتئ په هیچا باندې باور نه دی په کار خدای مکه الله مکه دغه شانې کار به ورسره وکړي او بیا به ورته ماشومه وي وچر زه ته خو ما وپېژندلې او ستا کور خو ما وپېژندو نو مینهوالو دغه ځناور به د خپل یار دغه ماشومه ووژي چې نن څنګه عزتمنو په سیارکور کې دغه د څلورو کارو ماشومې سره شوې دي چې دغه ماشومې د مور نه پیسې اخیستې تلې د دوکان ته دوکان لرې او مینهوالو دې ماشومې ته به د خپل کور لارې پته نه لګېدله په لاره کې ګډه وډه شوې ده دغه ځناور خپل کور ته دننه کړې ده او په زبردستۍ ورسره غلط کار کړی ده هغې نه بعد یې ورته ویل چې بس اوس ته زه خپل کور ته دغه ماشومې ورته ویل چې زه به مې اوس خپل مور تا پسې راولم نو مینهوالو دغه ځناور ورته بیا په مړو باندې ګوتې ښي دي او وچلې ده او خوا کې وسه عزتمنو نو پټیون هغه پټو ته یې غورځولې ده بیا د کلو خلکو دغه ماشومه راغستې ده ځای په ځای اعلانونه کړي دي چې مور خو دغه لور پسې ګرځېدله چې دا چرته کې تلې ده چې ویې کتلې زما لور خو مړه ده چې مینهواله بیا یې نږدې تاڼه کې راپور جمع کړی چې د مور چې پولیسو هل سره چې تفتیش شروع کړو مینهوالو دغه قاتل ته ګوتې اعلانې دي ورغلي الله تعالی دې وکړي چې دغه قاتل دې ګرفتار کړل شي ځکه عزتمن چې دای د مور د خدای وینا وه چې زما لور سره دغه شانتې غلط کار شوی دی زموږ د عزتمن تننه زه معلومات دي زی د نوي معلوماتو په اړه سره زموږ دا سوپر کلک چینل ته سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلۍ نشانه وښایئ چې ښه یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.